د خیبر پختونخوا سرخار پېښور کې امن او امان غیر یقیني صورتحال باندې کابو موندلو لپاره پولیسو په ښار کې د موټر سایکل په ډبل سواری بندیز لګولې دی. ولې چې کله هم پېښور ښار کې څه قسمه بده پېښه رامخېته شي نو پولیس د موټر سایکل په ډبل سواری باندې بندیز راوړي. ولې د پولیسو دې اقدام سره اولس د یو شمېر ستونزو سره مخ دي. په ډبل سواری بندیز سره امن او امان خو نه، بلکې د پولیسو لپاره د بډو رشوتونو لاره کولاو شي. د موټر سایکل ډبل سواری بندیز په اړه عام اولس خیبر نیوز ته څه دا وویل؟ او دا ټرافیک والا نه، د سړي بچي نه، پولیس والا همدا پازابول کې پیسې غواړي. راکې پیسې 200 او 300 روپۍ غواړي. نو مزدوري وکړو که دې خلکو لې ورکي، دې اتوار پورې چوټیو کې 200 روپۍ کور کې ولګي او راځي او دې خلکو نه بیا پیر پورې او منګل پورې 2000 او 3000 غواړي چې نه ورکي، بس ګاډی سیټ ته کوي بند کوي. پر شهر وکړه هلته کې نغدې رڼه واخیستله ده جګېم بډې سره، او بیا څه اسپتال ته راغلم، زنانه هم راوستلې چې څنګه مې کوزې کړلې چې ته دلته ولاړې، 200 بلان راکړه ما وتلې ما هلته را کړې رهي چې نه بس ولا 200 400 یې پرچا کړلم. دوی خو بل دا سیستم جوړ کړی چې دې سبه موږ د شهادګردي بنده کړو، بس بیا داسې کار وکړه چې موټر سایکل هم بندې کړي، موټر هم بندې کړي، بازارونه بند کړي، هر څه بند کړي، بتره ګردي خپله بنده. د شهادګردۍ دپاره خپل چې کوم دغه دی پولیس شته که نه، ټرافیک والا دبکې ساجد دی، هر یو کس د خپله ډیوټي وی رایټ پرسن فار ا رایټ جاب. انتهایی تکلیف دی، هر یو لور کلاس والا نن سبا چې کوم دی موټر وس کې نه وي، افورډ کولی نه شي، نو هغه بایک استعمالوي. که ته چېرته یو 500 روپۍ له ورکړې، په هغې ډېر خوشحالېږي. په هغه چې کم یو چالان تا له 200 روپو پرچه درکړي، په هغې دوی خفه کېږي، لکه هغه دوی جب ته نه ځي که نه. نو بلخوا خیبر پښتونخوا وزیر اعلی پرویز خټک د دې خبرې پخلی کړې چې تا نه کلچر کې به ضرور بدلون راوستی شي. ملې په دې لړ کې بچ پړه توګه به ګامونه پورته کولی شي. یہ ٹریفک کا نظام ہے، یقین کرو مجھے تو سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ یہ کس لیے، یہ سڑکوں پر کس لیے کھڑے ہوتے ہیں. اس لیے کھڑے ہوتے ہیں کہ بس جیبیں بھریں. یہ تو نہ ٹریفک کا خیال کرتے ہیں، نہ کسی کا کاغذ چیک کرتے ہیں، نہ کبھی کوئی اس سے کوئی فائدہ پہنچتا ہے. تو یہ ٹریفک جو ہے اس وقت یہ بالکل زیرو ہے. تو اس میں بھی ہم چینج لا رہے ہیں موٹر وے کی پولیس کی طرح. میرے خیال میں مہینے کے اندر اس میں کاروائی ہم نے شروع کر دی ہے اور ٹریفک پولیس کو مکمل چینج کریں گے، کیونکہ لوگ پریشان ہیں. میرے پاس ٹیلی فون پہ دن میں 100 200 500 میسیجز آ رہے ہیں، میں جواب بھی دے رہا ہوں. سب سے زیادہ تکلیف عوام کو جو ہے تھانے کے بعد ٹریفک میں. تو یہ نظام بھی بدل رہے اور موٹر وے کے طریقے سے ہم پولیس لا رہے ہیں کہ اس کو کنٹرول کیا جائے اور سسٹم لایا جائے. یو طرف تا د خیبر پختونخوا حکومت دا دریس خپل کړي چې د پولیسو کې بلا به درست کولی شي. ولې بلخوا پولیس هم د دې خبرې قسم کړي چې دوی به په خپل رویه کې بدلون را نه ولي. د امن او امان صورتحال باندې کابو موندلو په لړ کې د ټریفک پولیس والاو که یو اړخ ته په ډبل سواری باندې پابندي لګولې، نو بلخوا د دې ډبل سواری پابندۍ لخوا عام اولس د یو شمېر ستونزو سره مخ دي. کیمرامین هاشم علي سره نصیر اعظم محسود، خیبر نیوز، پېښور.